ملګرو موږ <مانگا> واره واره پروګرام نوکړل او, او دا خبرمو ډېره ثبوت تور رسوله واضحه مکړه چې عمران خان په اصل کې د اسټابليشمنت خلاف سیاست نه کوي یا د اسټابليشمنت د پالیسو خلاف سیاست نه کوي هغه په اصل کې د اسټابليشمنت د مرستي سیاست کوي دا خبرمو واره واره واضحه کړه دا مو ثبوت تور رسوله خو ډېر شې ملګري بازي داسي ملګري چې هغه به هروم نشته دی اغی چونکی د سېدي خبرو یاد عمل پیچل پیچل ثیا غاړې تنزی یاده تجیه غاړې تنزی یادې سپړو دو غاړې تنزی په اسانه اسانه چونکی بعضو سیزونه کول غاړې نو دا غې دوه خبرې کوي د دې ثابتولو د پاراچ عمران خان استابلیشمنت مخالفت سیاست کوي دا غې د پار یو دوه خبرې کوي یو خبر خدا کوي چې ګوره کنا په تاریخ کې خبر پړومیزل د چا د استابلیشمنت یا د استخباراتي جاسوسي ادارو یا د فوج د خلکو پړومیزل نو واغسته شه یو خبر ادا کړي چې توغری تاسو چې زم ما خلک دې چې د ملکورو نخه چرتا د ولی خان تقریر نورې دلی دي نه د نېشنل عوامي پاټۍ د لېډرشپ تقریر نورې دلی دي بیان نورې دلی دي نه د عوامي نېشنل پاټۍ او د بازي نورو مشرانو بیاونو یا دا وی تکرر نه دی ورې دلیم یو خو بزدي د دا تجویز کومه چې دا پړومبزل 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 ول خبره دا د اصل کې دا خبره دا چې بنیادی پدې کې خبره دا د رومبزل رومبزل ول خبره چې چونکو حافظه ما تکرې شوې ده هېر کړې شوې ده نو بزدي رسیزون نه مونږه پخپل نه یو خبر نو دا ستاسو ورکو چې دا به جوړې پړومبزل نه دا پړومبزل نه دا یو خو دا خبره زین کې یاد وساتې دغه خبرې دا دي چې دا د خلکو منافسټل د اشخاص نو منافسټل د افراد نو منافسټل دا څه معنی نور کی اشخاص افراد د ادارو نه فارغ شي د اداري کلوم باسي د ادارو نه کله استفاوم ورکی د ادارو نه کله ریټایروم شي د دې مطلب دا نوی چې اداري خپل پالیسی بدل بدلې د اشخاص په بنیاټ بدلې یا د افراد په وجو بدلې افراد یوه رول لوبي افراد رول پکې خامخاوي خو د افراد سره تړلې نیوی پالیسای د افراد سره نې تړلې شوې د دې دو جنډا خبر اړي ذات محمد چدا بدیمغه پوهه ځالوې چالاکي ده چې د اداري خبر باندې کای کا د اداري د پالیسي خبر باندې کای کا د أغې د خارجه پالیسي خبر باندې کې په سیاست کې کوم مداخلت کې د أغې خبره نې کیږي د دلته چې څنګه د جنگ اقتصاد جوړ شوې د أغې خبره نې کیږي د دلته چې څنګه زایي کلتورو نماټ کړي شوې د أغې خبره نې کیږي د دلته تعلیم کې جسمانه مداخلت شوې د أغې خبره نې کیږي دلته چې څنګه معاشد کې استابلیشمنت مداخلت کړي دی او کاروباري سلطنته جوړ کړي دي دا غي خبره نه چې یو د افرادو خبره کوي دا شاسو خبره کوي او په هغه کې ډېر منتخب اشخاص نه ډېر سلیکټډ افرادو کیږي نو د یوازې د خلکو خبره غیستل یا د اشخاص یا د افرادو نوم وغیستل دا اصل کې یو ډېر لوی چالاکی دی چې د اداري دمرستی سیاست روان دی د ادارې مخالف سیاستندې روان دا د استابلیشمنت د پالیسو خلاف سیاست نه روان دا د استابلیشمنت د پالیسو دمرست د سیاست نه روان دغه پام د خلکو د بنیادي ستونونه ک سیاسي ستونځي د کلتوري د ک اقتصادي د ک معاشريتي د ک تعليمي د ک د خارجې پالیسې په پا حواله ستونځي د دې ترها غره په حوالہ خبري د ټول عمل سنگ چې په پختونخوا بلوچستان او افغانستان کې روان دي دغه نه د خلکو د پام اڑولو د پاره یو دا چې دراما جوړول چې اغي سره خلک انخلي نو یو خبره دا کیږي چې نومي پرمبي و ورواغسته پرمبي پیړې د ادارو کې د اشخاص نوم واغسته دویمه خبره دی ملګری دا کوي د دې ثابتول لپاره چې عمران خان اسټابلیشمنت مخالف سیاست کوي د دې ثابتول لپاره دویمه خبره دا کوي چې ګورکنه د ايسي اي او د اي اس پی ار دوا افسران او یا ډایریکټر جنرالان او ډی جیز پریس کانفرنس کو او مخالفت کو د ایمان خان دا دا داو ډیره ساده خبره دا یا دا د سی په ساده حساب اغستل ما تخکاری چی بډیره عجیب خبره ای او دا په ساده کسبدي شاید چی دوک کیږي یا پاری کیبا یو قسمه دا هغه پامرا ګرځي یا د توجه به یو قسمه په دې دوک کیږي ما ته ښه نه ویلې داسي چې کله ام دا قسمه اداري کا عیسا ایدو کا ایم ایدو کا فوج دی او کا ایس پی ار دی او کنو ور دي سره تړي لیکم اداري دی دي چې کوم عمل کوي دغه پر پریس کانفرنس نه کوي عمل کوي کار کوي تاسو ګوري چې د عوامینشل پارت پڅون کارکونانو لېډران د ابن عزیز بټو د اوامني شړپټه پسونو کارکونانو لیدران قتل شو شهیدان کړي شو دا غي شهادت د بینزل بټو بالکل د سړک په مېسکی په لیاقت باغ کې دا غي شهادت تاسو ګوري چې د خړ کمر واقعا راغه او یوې خپني غوله اوچلې دي دا غي خبره تاسو ګوري چې د آ... بلاپ سونو نوري واقعي پسونو نوري واقعي دا د دې د فارې ډی پریس کانفرنس نه دکړې د دې د فارې چا پریس کانفرنس نه دکړې کبهټوي په عدالت کې قتل کړي دي نو په هغه کې ام پریس کانفرنس نه شوه نو د دې چې کار کوي نو پریس کانفرنس نکي so دا سودې ته وګوري چې یو غاړه ته خو عمران خان د بازي خلکو تاسو په خیل پړم بيوار نمونه علي بلې غاړه ته اي اس پي ار او دي جي سي اي پریس کانفرنس کړي او سکیګینا اغه نمونو باوجود نه مقدمي جوړيږي اغه نمونو باوجود نس عدالتي کاروائي کیږي داغه نمونو باوجود نه الیکشن کمشن یو کاروائي اون کې په اغه عمل نه کیږي داغه نمونو باوجود چرته کیسونه نه جوړيږي بل غاړه ته علي وزیر خو یو خبره وکړه یو تقریر وکړه او اغه باندې دمر کیسونه جوړ شي یو کیس نه خلاصيږي بل بل نه خلاصيږي بل ولاتره سپورې رول کې سونه تقریبا ختم شول تر څو پوري جیل کې ده چې کې سونه بار بارې نور چې تقریبا جوړي یا جوړې دواله تاسو غوړي چې څوک دلته د یونارم وې بټګرام کې خلکو ناری واله زوانانو ناری واله ظلم نو ایماني فایار شو په خیبر کې خلکو ظلم او بازي ناری واله غریبانی مایار شو په ځماخه چې دلته سمرا د امن سره تډیلی خلک دي د امن تحریکونه چلی اګه ټوله باندې یو یو دو دو بل کې بازمان لسلس پنزلس لس پنزلس لس اف آي آر شو دي تاسو قتل چی بلتا یو اکټیويست وا ګلاله اسماعیل دا غي مور پلار باندې یو یو اف آي آر در چوي اف آي آرونه در چوي بل دفي دي پکی اګه غریبان په دې عمر کې هر هرې پېشېاليزي او پېشېاب يرستو کیږي پېشېاليزي او پېشېاب يرستو کیږي نو یو غړې ته خدا صورتحال لري یو کس یو خبره وو کی یو نارو وای نو په اغیر داسې ایفایار یا ایفایار کی دمره دفي درج کی چې اگر ټولو مرداوی نه نخلاص شي یو یو عذاب کې مبتلا شي گرفتار شي او بلې غړې ته داسې یو خبره ده چې نمونه عملی او یو کیسه ما کنزلم کوي ته ترخوالم کوي یو ترخ سیاست تم کوي تشددم کوي لارم بندي قصیم بندي خلک جون په عذاب کې مچي او هغه به آزادګرزی نو دا عقل نه لیا دا په ذهن کې دا خبره ناراضي نو زما ارزدا ده چ baseX ملګری کمپڈی حساب داسې قسمه یوراې کایمه چې ګنې عمران خان اسټابلیشمنت مخالفت سیاست کړي یا اسټابلیشمنت د عمران خان خلاف شوې ده نو دا به ډېره جيبه خبره ای عمران خان خبره څه کوي په ټوله احتجاجونو کې یا په ټوله لنګ مارچونو کې عمران خان چې کله د سینین یو چاسر انټرویو ور کوي او هغه به هر دنیا ته نشړکیږي نو عمران خان وی چې زه هغه سړی ما د 200 کالو د کرکټ تاریخ کې د 200 کالو تاریخ کې د کرکټ د 200 کالو تاریخ کې ماده نیوټرل امپایر د پاره د غیر جانبدار امپایر د پاره ت حرکت چلو لید یو غاړه ته خبره کړي بلې غاړه ته په جلسو کې سوي پاکستان کې سکلی جلسې کړي پنجاب کې چې جلسې کړي پښتونخوا کې چې جلسې کړي نو اغلته سوي اغلته وي چې نیوټرل یا غیر جانبدار خو در اصل زناوري نیو غړې ته وی چې دا بزناوی بل غړې ته وی چې زه خو دا نیو تل د پاره ولاړم زه ما خیال ده چې عمران خان دا اصل کې واړی چې د فوج ادارې او د سویل بیوروکراسي ادارې دا د سنگ چې د پاره یو پورا سیاسي عمل انجنیر ک سنگ چې په میډیا کې د د پاره سرمایه‌کار یو ک سنگ چې په سوشل میډیا کې د پاره خلق تربیه ک سنگ چې د د د پټه د زیاتولو د پاره خلک ورته را ټیلوال سنگي چې د اتحادي حکومت جوړک سنگي چې د د پاره د الیکشن غټولو د پاره بدوزرات لسم کی د نور پټو پولیس جنټان د پولیس سټیشن نوېستل سنگي چې د پاره اټي اس فیل کو سنگي چې د پاره خارجه پالیسی چلو لا داخله پالیسی چلو لا معاشتی چلولو خلکو سره به مذاکرات کول یو کانل سی پی د پخپل ویچ غلطه د معلومه خبره ده چې پارلیمان کې بناس تو هغه په ډاټولر سره کنټرول کول نو دې دا غواړي چې یو خدای دوی کې بلې دوی کې چې سومره ام عمران خان سره اختلاف لرونکي ګوندونه سیاسي پارتای یا صحافین یا اکاډمیا یا لیکل سره تړي خلک یا تاجران تاجران سومره چې سره اختلاف کوي دا ټول لختم کړي شي نو ون پارټي سیستم نه جوړ کړي شي نو امریت درا وسته شي نفستايت درا وسته شي او په دې کې ما سره مرسته کوي عمران خان اصل کې دا ویل غواړي اوس هغه ملګری ته کوم ملګری چې بهر میشته دي او دا سي تصور کوي چې جوړه عمران خان استابليشمن مخاليف سياست کوي يا عمران خان اصل کې انقلاب راولي نو دا ما بار بار ارزو کوي چې دا به یو د خنده خبري کې څوک دا سي تصور کوي يا بل یو لطيفي ټوک به کې دا تصور سو کوي چې شیخ رشید او او چودریو شمعمود کوروشیو پر وسټک به انقلاب راولي دغه به د خندا خبرې نوزما خلاده چې اګملګری کملګری چې بهر میشته دي او دا څه تصور کی چې په اسانه اسانه دراله ان داغي د خواهش ده د کی څه شک نشته چې بهر زموږه مسمر ملګری میشته دي او د څه د پاروم تلې دي د څه ضرورت په حسابم تلې دي په کم حسابم چې تلې دي نو اګری ټول ټول د آباد او خوشاله لری خدای غي داسي خواهش ده چې کوم انقلاب په پا پا پاکستان, پا پا پاکستان پا کی یا کوم بدلون په پاکستان کی په دې سیاسي نظام کې دراتلو د پارا سمره یو اوګدلاره سمره یو مبارز او سمره یو جهاد او سمره تنظیمی کار او سمره سیاسي کار پکاره دي د اغه د ندزان غورل لپاره یا ځان بچکول لپاره داسي په اسانه اسانه غواړي چې انقلاب راشي یا بدلون راشي واګي د پرداسي تصور کې خواهش لري چې عمران خان ورله جوړي دا کارو کې زه ډېټول به هر مشت وختنو ته په ډېر درناوي او ډېر احترام خاص کوم چې تاسو د غلط میشتي خدای محبوب درا تاسو کده مهربانيو کا تاسو وسایلم لري تاسو ټکنالوژي لري تاسو د فکر او د اظهار ازاديوم لري نو تاسو دلته په پښتنو خابل بلوچستان کې د بيدره کو خلاف اواز جوړه کړی تاسو په پختونخوا بلوچستان کې د ټارګټ کِلینګ خلاف اواز وچت کئ تاسو دلته د تر هغه غړی خلاف اواز وچت کئ د بت خورۍ خلاف اواز وچت کئ تاسو د اغواګرډی خلاف اواز وچت کئ تاسو په افغانستان باندې د وسلوالو د قبضې خلاف اواز وچت کئ تاسو د پختونخوا په زمکو د بلوچستان او پختونخوا په زمکو د قبضه د قبضه ګرای خلاف اواز وچت کئ د مادنيات او قبضه ګرای خلاف اواز وچت کئ د بجلی او د ګیس د قبضه ګرای خلاف واجد کی دو غرونو د سنگلونو د قبضه ګرای خلاف واجد کی دو بو باندې د قبضه خلاف واجد کی دا تاسو ټول کولې شي او زم ما خلې چې د مونږ ټول لپاره دی چې په شریک ده امین او کو دا مهمه خبره ده په اخیره کې چې تاسو ته دا حکمه چې پښتونخوا امین عوامي شل پټه پښتونخوا نه لکه پښتونخوا کې دنه نه چې سمره خلک عربو ته تلې دي سمره خلک ا متحده عرب امارات ته تليدي سمرا خلک یورپ امریکای ته تليدي دا ټولو د پاره وخت رخت اواز جوړ کړي دي خو لبد مرغه د استابلیشمنت د سوشل میډیا د میډیا پروپاګانډي بهر میشته پختونو په خصوصیتوګه او په نورو خلکو په عمومي توګه ډېر لوی اثر کړي دي او د پی ټ ای ای چې کوم نریټیو دا یا بیانیې دا غیسر د ملګری کول کوشش کړي په غیسر مایکاری کړي د پاره کمپنی هایر کړی دي دا غی د لپاره خلک ول تنخواه غانی ورکی نو تاسو لکه مهربانی وکئ چې عوامي نیشنل پارټی تاسو د پر همیشا आवाज چتکړې دي در سره ولاړ ده پختون قومي اتحاد تاسو سره ولاړ دي در سره आवाज چتکړې دي پختون قومي اتحاد چې پاغې کې عوامي نیشنل پارټی مده پاغې کې پی ٹی ایم هم ده پختون تحفظ مومنټم ده پاغې کې پختون قومي ملي او ام پارټی مده پاغې کې نېشنل پارټی مده پاغې کې مزدور کسان پارټی مده اونور ولاړی وروړ غټ تنظیمونو پای کې شامل دي دیتاسو د پاره आवाज چتې عوامینیشنل پارټي دیتاسو د پاره आवाज چتې نو دي پی ټي آی او دی پی ټي آی د پرو استابلیشمنت یا د پی ټي آی سره تړلې د خلکو یا د استابلیشمنت د خلکو د پروپاګندو ایک په نیغاتاسو تجزیه کوي او دا ګوري چې دا اصل کې یو فستایي تحریک دی دا اصل کې یو داسي یو داسي عمل دی چې هغه سیاست په شابوزي هغه جمهوریت پر شابوزي اغه د قانونو شناخت ویلیکول غواړي اغه د قانونو بنیادي مسلوونه بنیادي ستونزونه پام اړول غواړي اغه دلته د قانونو او د ولسنو واک ترول غواړي د اغي پوسيلو اختیار ختمول غواړي او د اغي پوسيلو د قبضګري کول غواړي زمای یقین دي چې کومګه د خپل قام او د خپل وطن او د خپل ولوس د لپاره आवाज چت کو نو دا به ډیر لوی ګټې وروړي ډیر مننه کوم ډیر ښه بادوسي